اسی دلتی تپوس کی تاسو کې منځنه بعد د منځنه چې انسان اوزی منځنه چې انسان اوزی نو دی ولید السلام علیکم ورحمت الله وی یعنی په بل څه سره ولی نو اوزی موږ کتمی کې په سلام سره کنه اسی تسلیم د مسله را لدا مسله مې مکه ته شو چې دې په ځبل ذکر شي الله اکبر لیکن لازم دې چې دې ذکر به جواب مانځو کې نه استغفر الله ولې نه وایو استغفر الله لسی جلې سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم دا عظيم کلمات نه دي په ملائکو باندې نو سیدا غو سلام دی په ټولو باندې دا غو سلام ولي واجو سلام ته څه ضرورت دی دا هر څه کې دا جواب دی دا هر څه کې دا جواب موږ ورکولی شو ته ولې دا کار کوې بس پیغمبر نه ثابت دی ولې دا کار کوې پیغمبر دا خو غټه واضحه وجه ده غو سلام ولي نزه خوب دایم چې د منځنه فارغ شو د سلام ته څه ضرورت و زما سوال دا دی چې یو سړی د منځنه فارغ شو منم خو زه خو وایم چې فارغ شو په بل څه پته نه لګېده لازم به سلام اچوي نو پته به لګي نو خو بل ذکر دي یو طرف ته بل طرف ته دي وګوري پا السلام سره ولی ده منزنه وزی سلامی واچه و پا نیکان و خلکو زمانه ما ولی اما ده سوال دیسی ده چی ده سره چی ده منزنه او تو پا السلام علیکم سره نو دی ٹیم کی پا السلام علیکم سر دی ولی ووتو ولی سلام چی دا خوزم منم چی سلامی واچو پا ملائکو باندی پا طول مؤمنانو باندی خی طرف چی کم ناسو پا غوم سلام شو گست چی کم ناسو غوم سلام شو ولی سلام چی سلام خو خلق دیده پرکی چی لڑ شو بیا رایش چرتا دکا ما تاو سا جواب گور دی دا کسان کو چی دی چرتا تلی ورابی نو چرته تلی وراله او تلی دی سکیو دی دګوري ډیر قیمتي فائده ده ډیر قیمتي او اول پیر به اکثر ملګري کو زوم چې ټول ملګري نو دا به غلونه انشاء الله چې دا السلام علیکم چې وی معنی ده دې کې دا خبر ده نه پرته ده چې دې تلی و په یو ایماني سفر کې د الله سره جرګه وه دے دا آخرت طرف تا تلے ہو دین گٹھولو لتلے ہو سواب گٹھولو لتلے ہو اس واپس شو چی واپس شو نیچی سڑے چر تلے چی واپس سڑے سلام چی گنا چی نو سلامی واہ چی ہو دا سی ہو فائدہ وا فائدہ خوا کہ دکہ ما توسطوی چی دا فائدہ اکثر نا چی دلتی ہو ملگری تھا ہم نہیں معلوم ہے چی ولی دا منس کون که سلام چی دیوری چرت تدر اگلے نو آو داگی دا جواب شو واللہ اعلم